دا خود کور بیسی دی دا دی دی ندی کن دا دا کور والا دی دا خود کور والا دی دا خود زر دا خود ندی مانا دا خود زر استعمال دی مانا دا زری سی دی یار دا خود زر استعمال دی کن موبایل نوزه تیار دا موبایل خراب نه کله که خل کوه موبایل نوزه مړ دا زما د استعمال لیکل بس خیر ده ډاکټر سه بلکان لری نه راغلی واره بس گزاره او ګزاره خیر ده بس دا وینو الکان لری نه راغلی واره انشاء الله دا واله الګا سړی مې بيخي خالي کړل کړ دا خو غل ده یار دا خو غل ده غل دا مولا پندرہ سولہ